والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله مولانا العظيم. ډېرو محترمو معززو علماء کرامو، سپین ږیرو او ځوانانو ورونو، د سهار د 9 بجو نه د پروګرام د شروع سلسله شروع ده او تاسو دلته ناست یې. ان شاء الله دا ټیم د خدای پاک په نسبت باندې ډېر قیمتي ده. گرچند ضعیف مریض هم یم، د اعصابو کمزوري هم لرم. اکثره وخت د دغه د وجې نه چې پروګرامونه ډېر مسلسل دي، د شپې خوب زه نشم کولی. اعصابو کمزوري ډېر د اوس هم خلیفه صاحب ویل ما له کراچۍ خلک نه وي ګرمېږي، وایي ما فشار لاړ نو ختم شو کېناستم. دغه نه بعد بیا زه په دا کمزوري حال بیان کړم. ان شاء الله مختصره خبر وکړو ځکه لمانځه ټیم را روان ده. موږ تاسو د قرآن عظیم شان په جشن کې سره راجم شوي یو. د دې قرآن عظیم شان صفات الله تعالی د سورۃ بقره مبارکه په اول آیاتو کې خپله کوي. رب کریم الف لام میم دا عام جمهور علما په دې وایي چې خدای پاک عالم د په مراد خپل باندې چې په مقطعات د سورو د څه مراد دي. د دې نه بعد رب کریم ذالک الکتاب دا قرآن عظیم شان دا لایق په دې چې د کتاب ویل شي. په دې کې دوه نقطې ذکر کو. عام علماء کرام موجود دي. موږ علماو ته خطاب ډېر نه کوو ځکه چې هغه په علم کې تر موږ نه ډېر فوق دي. په هر حیثیت باندې کوشش وکړو ساده تعبیرونه کوو چې عام مسلمانان په دې پوه شي. اوله خبر دا ده چې د عربیت په اصطلاح باندې په ذالکه سره اشاره بعید ته کېږي، لرې ته کېږي. کوم شی چې نږدې په هذا اشاره ورته کېږي، چې لرې وي په ذالکه اشاره ورته کېږي. قرآن عظیم شان نږدې دا سورت نازل الله تعالی د قرآن عظیم شان په باب کې د اسم اشارې د بعید څخه ذکر کړي. ذالکه دا د څه لپاره؟ قرآن خو نږدې د لرې نه ده او الله تعالی اشاره ورته په ذالکه سره کوي. نو علماء کرام لیکي، مفسرین کرام لیکي چې یو لرېوالی د مسافې په حیثیت ده چې په مځکه مثلا د تا نه لرې ته اشاره ورته کوي په ذالکه چې عام عرف و استعمال په دغه کیفیت باندې ده. یو لرېوالی د رتبې په لحاظ باندې ده. هغه شی تا ته لوی نږدې خو د خدای پاک په نسبت باندې دومره لوړ مقام لري چې د تا او د هغه په منځ کې ډېر بعد او فاصله موجود ده. لکه رب کریم موږ ته رانږدې ده. نحن اقرب الیه من حبل الورید. د غاړې د اشارتونه الله وایي زه بنده ته ورنږدې یم. چې د علم ظاهر په اصطلاح باندې دا قرب علمي ده. موږ په خپل ځان باندې دومره علم نه لرو لکه الله تعالی چې په علم لري. موږ په خپل وجود کې دننه د باندې صورت چې دا په سترګو لیدل کېږي په دغه باندې مې مکمل علم نشته. سر په سترګو نه وینو که په سر په خاورې پرتې نه خبر خپل ولې مابین نه وینو، خپل شان نه وینو. خو الله تعالی د موږ د ظاهر پوست نه نیولې د زړه تر رګو پورې د وینې تر اجزاو پورې په وینې کې دننه چې کوم جراثیم د حیات کې
چې هغه اولاد در پیدا کېږي تر هر څه پورې الله ته معلوم دي ځکه الله یې خالق ده کوم چا چې دا لوډ سپیکر جوړ کړی دی د لوډ سپیکر په ټولو امورو باندې د هغې کمپنۍ علم زیات ده نو الله خو موږ ته ډېر رانږدې دی د خپل علم په لحاظ باندې د تصوفو په اصطلاح مو خبره اوږده شي خو لږ به بیا انشاءالله که موقع و بیان کړو اما موږ د الله نه لرې یو موږ د طرف نه لرېتوب د الله نه په څه حیثیت ده د موږ د ګناهو په سبب موږ لرې یې ته موږ د بد اخلاقیو د کمزوري د عقیدې د کمزوري د اعمالو په لحاظ باندې موږ لرې یو دغه لرېتوب د رتبې په لحاظ باندې ده خدای پاک ته د لوړ مقام چښتن د ډېره تقوا چښتن د ډېر ریاضت چښتن نږدې لکه حدیث مبارک کې چې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم بخاری شریف دوم جلد کې روایت ده من عاد لي وليا فقد اذنته بالحرب چا چې د ما د دوست سره دښمني وکړه د ما اعلان جنګ د دې غسل سره او شاه کشمیری سے یو عجب نقطه ذکر کړي من عاد لي وليا دا دې تر دا وروسته وليا پورې متعلق ده خرامخ ته یې د سینو ویل من عاد وليا لي و اشاره یو کړه دې ته چې د اوله نه د الله د دوست دښمني دا الله وی د ما دښمني ده من عاد لي دا د الله د دوست دښمني دا اوله نه د الله دښمني ده نو هغه حدیث مبارک رب کریم یې حدیث قدسی ده نبی علیہ السلام څوک چې د ما د دوست سره دښمني وکړي د ما اعلان جنګ ده بالعکس محدثین لیکي څوک چې د ما د دوست سره نیکي وکړي نو بیا به الله څه ورسره چې د دوست سره څوک دښمني کې الله اعلان جنګ ده چې د دوست سره څوک قرب و نزدېکت کې د یو سره محبت کې د الله اعلان محبت ته د انعاماتو د احساناتو د دغه انسان سره خو بیا رب کریم وایي ما ته چې د ما باندې رانږدې کېږي اول په فرضو رانږدې کېږي دا چېرته چې خېږي یوه هغه د لاندې زینه ده بیا دا دومه ده بیا درېیمه ده اول د قرب د نزدېکت د خدای پاک ته د نزدېکت ګورې الله خو نږدې ده خو زموږ د طرف نه اول الله ته د نزدېکت یار ادایګي د فرایضو ده اول په موږ ایمان فرض ده چې تر څو پورې ایمان نه وي په هیڅ صورت کې انسان الله ته ورنږدې کېدی نشي د الله دوست کېدی نشي بیا نو لمونځ ده روژه ده زکات ده حج ده چې پنج بناوې د اسلام ورته ویل کېږي چې دغه فرضي امور سړی په ځای کړي نو اوله زینه د قرب ته وروخو د لاندې مقام نه پورته شو یو زینې ته اندر پایې ته لاړ بیا چې د یو نصایب په نفلي اعمالو کې اقوالو کې که ذکرونه دي که لمنځونه دي که روژې دي که صدقې دي که حجونه عمرې دي ټول فرض هم لري سنت او مستحبه نفلي هم لري چې څومره بیا دا نفلي اعمال کوي الله وی ما ته رانږدې کېږي ما ته رانږدې کېږي ما ته رانږدې کېږي تر دې چې د ما دوست شي د ما محبوب شي او الله وی څوک چې د ما محبوب شي نو زه یې سترګې شم چې په ما باندې لیدن کوي زه یې لاس شم چې په ما باندې نیول کوي زه یې پښې شم چې په ما باندې رفتن کوي توی زمان توی مکان یو څوک مثلا په ګنټه کې یو کار کوي خو چې خدای پاک ته څوک نږدې شي هغه یې په ملت کې کوي داسې علما چې د ماښام لمونځ په درسي کتابو کې درته ویم چې عام عمر چې حسامي په حاشیه کې وګورئ چې د ماښام لمونځ په ملتان کې کوو د ماخستن لمونځ په مکه معظمه کې کوو جسماني سیر صرف روحاني سیر نه چې صرف روح هلته تللی جسمانه روحان لکه نبی علیہ السلام چې معراج ته جسمانه روحان تللی هلته به باقاعده لاړ په مکه معظمه کې لمونځ کوو دا کوی مکان چې دا مسافه ورته رانږدې شي صحابي مبارکې موږ به د حضرت صلی الله علیه وسلم سره روان وو داسې به تلو په عادي تګ چې ده به تکلیف ځان ته نه ورکوو خو لکه مځکه چې ورته راټولېږي دته مخ ته په خپله دغه ایرپورټو کې نه وي دا پټۍ چې را روانې
موږ به کوشش کوو تیز به ورسره کوو خدای به غیر پروا به مو که په عادي تګ باندې بندو موږ نشو ورسره کولی بېرته به خبره چې رانه اوږده نه شي ډېره ځکه ناوخته ده نو دا چې د الله د طرف نه قرب شته خو زموږ د طرف نه بوړه ده د قرب لار بېرته طاعت د خدای ده الله ته بیا ورنږدې کېږو په فرضو بیا په نفلو تر دې پورې چې الله تعالی ته دومره سړی بیا نږدې شي چې الله بیا آخر په ځان تعبیر کوي په ورځ د قیامت یو انسان ته ووایي چې زه مریض یم ته دې ما پوښتنې ته رانغلې دا انسان به ورته وایي چې رب کریمه تو خو نه مریض کېږې جسمانی صفات نه لرې ممکن نه یې د مخلوق په شکل نه یې څنګه ته وایې چې زه مریض یم ته مې پوښتنې ته رانغلې وایي د ما پلانکی ولي د ما پلانکی دوست مریض و که ته ورغلی وایې پوښتنې ته لوجدتني عنده زه به دې هلته پیدا وم بیا دغه انسان په قرب کې داسې مقام ته ورسېږي چې خدای پاک په خپل ځان تعبیر درکوي زه مریض یم زه وږی یم د تا نه مې ډوډۍ وغوښته تا رانه کړه زه تږی یم د تا نه مې اوبه وغوښتې تا رانه کړې په ځان بیا تعبیر درکوي نو لکه د الله تعالی د طرف نه قرب ده د موږ د طرف نه بعد ده بېرته به د الله په عباداتو ته نږدې کېږو قرآن عظیم شان د الله کلام ده د الله صفت ذاتي ده لکه الله چې د موږ نه د موږ د کمزورۍ د وجې نه لرې ده الله رانږدې د موږ تر لرې یو قرآن هم داسې ده چې دې سره د موږ مناسبت نشته په دغه لحاظ باندې د قرآن رتبه ډېره جګه ده ځکه الله تعالی په اشاره د بعید سره ورته وایي ذالک هغه ډېرې غټې رتبې چې شته الکتاب دغه کتاب د قرآن عظیم شان دوم مبتدا خبر چې معرفه شي افاده د حصر وي نو ګواکې په ټولو آسماني کتابو کې لایق په دې چې دته د کتاب وویل شي دغه قرآن عظیم شان ده دومره عظمت په کتاب کې نشته بیا رب کریم چې چونکې دغه په کتابیت کې هغه انتهایی مقام د کمال ته رسېدلی کتاب د څه شي دپاره رانازلوي چې د خلکو دپاره د هدایت ذریعه شي نو رب کریم عین هدن په حمل کوي هدن للمتقین دغه قرآن عظیم شان دا عین هدایت ده هدایت ده حمل مبالغتن ده کنه عین هدایت ده خو د چا دپاره دلته اوس خبره سخته شوه قرآن راغلی ده نبی علیه السلام ته نبی علیه السلام د ټولې دنیا پیغمبر ده قرآن هم د ټولې دنیا دپاره قانون د هدایت ده لیکن ګټه په لحاظ تخصیص وکړو ګټه ټول ته راغلي هدن هدایت ده الله د طرف نه خو د رهنمایي دپاره رالېږل شوی ده لیکن ګټه صرف متقیان ته راغلي هدن للمتقین هدایت ده د پرهیزګار انسانانو دپاره نو قرآن که هر څومره اعلی مقام لري خو چې څوک ځان نه متقي کوي د قرآن نه د شکایت نه کوي چې قرآن ته ورنږدې کېږي نه د قرآن لفظ نه زده کوي د قرآن معنا نه زده کوي د قرآن په احکامو ځان نه خبروي د قرآن سره عشق محبت نه لري د قرآن خدمت نه کوي د اهل قرآن خدمت نه کوي نقصان قابل است وگرنه على الدوام فیض سعادتش همه کسرا برابر است نقصان په قابل کې ده په الله کې نه ده یو طرف نه نقصان نشته بخل نشته ممکن نقصان ده ځان قابل نه ګرځو د قرآن د اسرارو دپاره د قرآن د علومو دپاره د قرآن د معارفو دپاره الله وی قرآن هادي ده ما د هدایت دپاره درلېږلی خو هدایت د هغه چا دپاره ده چې په چا کې تقوا موجوده وي د تقوا یو لنډ تعبیر خپله په دغه آیتو کې الله کوي متقي چا ته لږ وروسته بیا موږ څه نور تشریحات انشاءالله راځي اول رب کریم هدن للمتقین متقین څوک دي الذین یؤمنون بالغیب متقان انسانان هغه څوک دي چې ایمان لري په هغه شي چې په سترګو یې نه دي لیدلي موږ الله تعالی لیدلی موږ انبیا لیدلي موږ کتابونه لیدلي موږ ملائکې لیدلي موږ جنت لیدلی موږ دوزخ لیدلی موږ پولیس صراط لیدلی موږ ټول د اعمال لیدلی
هیڅ هم نه دي لیدلي خو مخبر صادق راته ویلي دي چې رب کریم ده مخبر صادق راته ویلي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه ترجمان ده موږ په خپل رب په کلام کې موږ د خپل پیغمبر په کلام کې شک او شبهه نشته ځکه ایمان شروطي خدای ته نه ده منظور حجر اسود مبارک مقام ابراهیم مبارک په یو حدیث کې راځي دغه کوټه یاقوت د یاقوت د جنت نه خو الله تعالی هغه نورانیت هغه رڼا چې د جنت په دې کې موجوده وه هغه لرې کړه ولې چې ایمان بالغیب پاتې شي که د جنت نمونه چا په دنیا کې لیدلی وای د دغه ټکي انوارات یې لیدلی وای لکه د جنت یوه ښځه د ښځې ټیکری سي ښځه خپلو څه کوي یو ټیکری چې راښکاره شي دنیا ته ټولو دنیا به د خوشبویو د انوارو نه ډکه که دا چا لیدی بیا خو لکه د موسی علیه السلام معجزه حضور یې ایمان راوړ چې لکڼه یې ولید اژدها پر جوړ شو نو فرعون هم نارې چې زه ایمان راوړم خو کمال په دې کې ده چې په دنیا کې الله تعالی دغه ایمان بالغیب کو د مشاهدې شیان یې تر لرې کړه چې عقیده اوس پاتې شي چې د ما په خبرې یقین کوي که نه چې خپله سترګې بیا وویني ټول کافران په قیامت کې الله ته وایي که نه ای رب کریمه موږ بیا بوځه دنیا ته اوس خو مو هر څه په سترګو باندې ولیده که بیا موږ کفر وکړو نو بیا موږ ګرم یو خو الله تعالی ورته دوارې ګرځېدا نشته ولې آیا مخکې د ما په خبر ولې اعتماد نه کوو 1,400 زره مې انبیا درلېږلي وو 1,400 مې کتابونه درته نازل کړي وو او په کروڑونو اربونه مې علما درته پیدا کړي وو په هر قوم په هر ژبه کې ترجمانان موجود وو نن د دغه دین د حفاظت چې الله اخیستې موږ تاسو وینو د کړکۍ ماشومانو په خولو باندې کله د دغه دین خبره په انګلیش کې کېږي کله د دغه دین خبره په عربي کې کېږي کله د دغه دین خبره په اردو کې کېږي کله د دغه دین خبره په پښتو کې کېږي اصل وجه دا ده چې جماع الله اخیستې ده دا استعداد الله تعالی کې پیدا کړي په هر ژبه کې البته حدیث مبارک ده هر نبی خدای پاک خپل قوم ته په لسان د قوم را لېږلی دستي معترضین اعتراض کوي چې نبی علیه السلام هلته تاسې دعوه لرئ چې د ټول امت دپاره نبي ده انس و جن دپاره عرب و عجمو دپاره د ټول مخلوق دپاره نبي ده او هلته دا د ژبو عربي ده الله خدا وایي چې زه نبي لېږم په لسان د قوم یې لېږم هغه خو په اردو نه غږېدو په پښتو نه غږېدو په انګلیش نه غږېدو خو دا نورو قومونو دپاره نو العیاذ بالله نه ده پیغمبر البته مفسرین جواب دغه کوي هر عالم وارث د پیغمبر وارث خپل خبر کوي که د پیغمبر خبره کوي لکه د رسول الله په باب کې چې رب کریم یې وما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحى د ځان خبر نه کوي د الله وحی بیانوي عالم هم د ځان خبر نه کوي د رسول الله خبره بیانوي نو دا د عالم خبره په پښتو دا موافق د رسول الله خبره ده قوم ته پښتون نبي شو د وارث په حیثیت باندې پښتون نبي شو چې عجمو ته اردو ولاته غوي عالم بیانوي خو د رسول الله خبره ورته کوي دغه د خبره ترجمانی کوي بیرته رسول لکه په اردو ژبه باندې شو نو اول صفت متقی دا ده چې ایمان لري په هغه څه چې په سترګو یې نه وي لیدلي عقل فکر د انسان دا د نجات ذریعه تر څو نشي ګرځېدی چې د قرآن نه یې رڼا نه یې اخیستې د دین نه یې رڼا نه یې اخیستې موږ په سترګو کې قوت د دیدار رب کریم یې ښیي خو موږ تاسو په خپل وجود کې په خپل ځان باندې هغه تجربه ده چې د شپې تریږمۍ وي وریځ وي تیاره وي بلف نه وي د لاس بتۍ نه وي راسره سترګې مو روغې ړانده نه یو شبکوري نشته خو خارجي معاون نشته چې نور ظاهر خارجي ده په دغه رڼا سترګو روغ سترګو باندې لیان وینو په تیږې سره لګېږو د لرګي سره لګېږو د دیوال سره لګېږو او لوېږو دا عقل هم داسې ده چې د نور د قرآن باندې منور نشي دا حقیقت نشي درکولی ځکه هم د موږ په دین کې چې دعوت اسلام لري هغه فرق چې رسول الله اهل النار ورته ویلي دي په دغه امت کې دعوت دین لري یو خلکو په باب کې ویلي دي او د کفارو په باب کې
خو چې کلمه ویایي دعوه د ایمان لري دا به 3 اویا ډلې کېږي 2 اویا ډلې جهنميان 1 ډله جنتیان که روافض دي که معتزله دي که خوارج دي که مجسمه دي که کرامیه دي که مشبهه دي که قدریه دي که جبریه دي چې څومره فرق دي دا ولې اهل نار دي دعوام دي ایمان لري ځکه دین د عقل تابع وي چې کوم شی عقل نه مني دی نه مني د دین خبره ده الله خبره ده رسول الله خبره ده نو خپل عقل خپل فکر د موږ فکر ناقص ده عقل شته خو چې عقل شته چې عقل شي دا یو رسول باطني دی چې په انسان کې خدای پاک یې دی موږ د یو کوچکو چې عقل هم نه لرو د الله تعالی په وجود باندې عقلي دلایل چې بیانېږي چې خدای پاک وجود لري قرآن او حدیث مناطق دي خو یو څوک چې عقلي دلیل وایي علماو چې د علم برکت ته عقل کامل شوی خو د یغه وخت پوچی چې د علماو سره ملګری و دغه عقل کامل شوی د دغه یو نمونه درته ذکر کړم حضرت سیدنا امام شافعي رحمه الله تعالی څوک وی د خدای پاک په وجود باندې عقلي دلیل ماته وایي چې الله تعالی موجود ده قرآن او حدیث مراته بیانوي دغه خبر راته چې د ما عقل یې ومني دوه ویل دي الله تعالی په وجود باندې دلیل د توت پانه دغه د توت پانه چې د ورېښمنو چنجای وخوري ورېښمن تر پیدا کېږي چې هوسۍ او غرڅای وخوري مشک تر پیدا کېږي چې د عسل او مچۍ وخوري شات تر پیدا کېږي چې میږ او وزای وخوري پچ تر پیدا کېږي شای ماده یوه ده یوه پاڼه ده د توت د دغه پاڼې نه ورېښمن هم پیدا کېږي د دغه پاڼې نه شات هم پیدا کېږي د دغه پاڼې نه مشک هم پیدا کېږي د دغه پاڼې نه پچ پیدا کېږي دغه متصرف د دغه امورو څوک ده معلومیږي په مخلوق کې داسې کار څوک نشي کړی یو بل ذات شته چې هغه د داسې قدرت خاوند ده هغه قادر مطلق ذات چې رب کریم ده حضرت سیدنا امام مالک رحمه الله څوک وایي د خدای پاک په وجود باندې ته ماته عقلي دلیل وایي هغه ورته د خدای پاک په وجود باندې دلیل اختلاف د نغماتو دا ژبې اوازونه موږ تاسې په قومي لیول باندې د هر قوم ځان ته ژبه وي د خروټو مثلا ځان ته ژبه ده د سلیمان خېلو ځان ته ژبه ده د وزیرو ځان ته ده د مسعودو ځان ته ده د زرانو ځان ته ده په دا پښتو کې څومره ژبې موجودې دي موږ اصل پلار آدم علیه السلام مور حوا انا د یوه پلار د یوه مور اولاده په دنیا کې څو سوه ژبې زندګي کوي څو سوه ژبه خلک چې دا نشریات کېږي په راډیو کې کېږي څو سوه ژبو باندې تعبیرونه کېږي دا ژبې چا پیدا